السلام علیکم، زه ایملیار ساجد یم. تاسو ته راغلاست یم په دې هیله چې ټول روغ اوسئ. د جاواسکرپټ د کلاس اتمه ویډیو ده. په دې ویډیو کې به موږ تاسو ډیټا ټایپس باندې خبرې کوو. ډیټا ټایپس څه شی دي او کوم ډول ډیټا ټایپس دي په جاواسکرپټ کې او څه لپاره استعمالېږي پر دې باندې غږیږو. نو زه مخکې لکه څنګه چې تاسو تیرو ویډیوګانو کې وکتل چې موږ تاسو ویریبل باندې خبرې وکړې، لکه موږ وی چې موږ یو ویریبل ډیکلیئر کوو، هغه کې موږ ویلیو واچو. همدغه ویلیو چې موږ ویریبل کې سٹور کوو، دا چې کوم سره کوم ډول ویریبل دا دې ته ډیټا ټایپ وایو. لکه دغه ویلیو چې ما دلته راخیسته دا مونږ سره یو سټرینګ ویلیو ده یا یو سټرینګ دی مونږ سره. نو دغه سټرینګ چې دا مونږ سره دا یو ډیټا ټایپ دی، یعنی کوم ویلیو چې په دې ایکس کې مونږ سره جمع کیږي دا چې کوم ډول ویلیو د مونږ سره دې ته وایي ډیټا ټایپس. نو زو مخکې یو ګورو چې په جاواسکرپټ کې مونږ سره کوم ډیټا ټایپس دي. که چیرته مونږ سره یو ویریبل وي د ایکس په نوم باندې او دې کې مونږ یو ویلیو سٹور کړی وي په ډبل کوټس کې او یا هم په سنگل کوټس کې، هر یو وي، نو هغه به مونږ سره از سټرینګ کنسیډر کیږي. یعنی لومړنی چې کوم سره ډیټا ټایپ دی په جاواسکرپټ کې هغه سټرینګ دی او سټرینګ مونږ سره هغه وخت وي چې کله مونږ یو ویلیو په ډبل کوټس کې او یا هم په سنگل کوټس کې لیکو. که هغه پوره یو جمله وي، که هغه یو لغت وي، که هغه یو توري وي، که هغه نمبر وي، چې کله هم مونږ ډبل کوټس کې هغه ولیکو یا سنگل کوټس کې هغه ولیکو، نو هغه مونږ سره یو سټرینګ ویلیو ده. بل که چیرته مونږ سره همدغه ایکس ویریبل وي او دې کې مونږ یو نمبر اچولی وي، نو دې ته ویل کېږي نمبر. د دې چې کوم ډیټا ټایپ دی یا د دې چې کوم هغه ډول دی هغه مونږ سره نمبر دی، خو دا به ډبل کوټس کې نه وي او دا به همداسې ساده لیکل کېږي. که چیرته مونږ سره ایکس کې بل ویلیو وي لکه ټرو وي او یا هم فالس وي، نو دې ته ویل کېږي بولین ډیټا ټایپ. یعنی که چیرته مونږ سره ټرو موجود وي هم بولین دی او که چیرته مونږ سره فالس موجود وي هم بولین وي، خو دواړه به همدغسې ډایرکټ وي، یعنی ډبل کوټس او سنگل کوټس کې به نه لیکل کېږي. که چیرته ولیکل شو نو هغه به مونږ سره سټرینګ وي. بل که چیرته مونږ ایکس کې داسې یو ویلیو واچو چې مونږ سره قوسونه وي، قوسونو کې دننه بیا هر یو ویلیو جدا جدا مونږ سره کوټس کې یا سنگل یا ډبل کوټس کې لیکل شوی وي، نو دې ته مونږ اری وایو چې دا مونږ سره چې دی اری ډیټا ټایپ دی. اری چې دی دا بیا مونږ وړاندې ویډیوګانو کې پرې خبرې کوو. بل که چیرته مونږ سره ایکس وي او دا ډول قوسونه وي مونږ سره او په دې قوسونو کې بیا مونږ دغسې یو ډیټا اخیستی وي، نو دې ته ویل کېږي ابجیکټ. په جاواسکرپټ کې دا مونږ سره یو ابجیکټ دی. او که چیرته مونږ سره ایکس وي او د هغه چې کوم ویلیو پکې پرته ده هغه مونږ سره نل وي، نو دې ته ویل کېږي نل ډیټا ټایپ. او که همدا ډول مونږ سره ایکس وي هغه ته هیڅ ډول ویلیو نه وي ورکړل شوی، یعنی دې کې هیڅ هم موجود نه وي، نو هغې ته ویل کېږي انډیفاینډ. د دې چې کوم ډیټا ټایپ دی هغه مونږ سره انډیفاینډ دی. مونږ دا څه لپاره زده کوو، د دې ضرورت چې دی مخکې چې کله مونږ ځو د جاواسکرپټ کې، نو پر دې شیانو باندې مونږ ډېر زیات غږیږو او زمونږ چې ډېر کارونه کېږي هم پر همدې باندې کېږي. ځکه مونږ چې کله لیکل کوو یا کله کوم ورډز لیکو، جمله لیکو، څه لیکو، هغه مونږ سره سټرینګ راځي. که مونږ نمبر لیکو یا هغه نمبر سره دلته مونږ سره اشاره دار نمبر وي یا منفي نمبر وي یا مثبت نمبر وي، هغه مونږ سره نمبر دی. ټرو او فالس راځي، یو حالت داسې وي او کنډیشن وي چې هغه یا صحیح وي یا غلط وي، نو هغه مونږ سره بولین وي. یو ویریبل وي مونږ سره هغه کې مونږ له یو نه زیات ویلیو سټور کوو، هغه مونږ سره اری وي. همدا ډول مونږ سره ابجیکټ هم دی، نل دی مونږ سره چې مونږ د دې کې چې کوم ویلیو دی هغه مونږ سره نل دی، یا دې کې چې بیخي مونږ سره کوم ویلیو نه وي هغه مونږ سره انډیفاینډ دی. نو دا ټول چې مونږ کله مخکې ځو کار پرې کوو، نو تاسو باید په دې پوه اوسئ چې سټرینګ څه ته ویل کېږي، نمبر څه ته ویل کېږي، بولین څه ته ویل کېږي، اری څه ته ویل کېږي، ابجیکټ، نل او انډیفاینډ څه ته ویل کېږي. نور بیا مونږ مخکې کلاسونو کې پرې خبرې کوو او دا تشریح کوو. نو زو ایډیټر ته عملاً زه تاسو ته د دې هغه ټایپس ښیم چې دا مونږ سره څه شی دي او مونږ څنګه کولی شو د دې ټایپس وګورو. نو لکه څنګه چې تاسې ګوري، یو ځل بیا هم زه خپل ایډیټر کې دلته ما د HTML بیسیک کوډ اخیستی، له هغه نه وروسته مونږ سره یو سکرپټ ټیګ دی چې دې کې به مونږ خپل جاواسکرپټ کوډ لیکو. نو د هر څه نه وړاندې زه راځم لومړی یو ویریبل اخلم د ایکس په نوم باندې او دې کې زه یو ویلیو سټور کوم د هیلو ورلډ په نوم باندې، او راځو د دغه هیلو ورډ یا دغه ویلیو چې په دې ایکس کې پراته ده د دې هغه ډیټا ټایپس ګورو چې دا مونږ سره څه دی. نو لومړنی راځم لیکم ورته ډاکومنټ ډاټ رایټ، او ډاکومنټ ډاټ رایټ کې به مونږ لومړی د دې چې کوم ویلیو په دې کې موجود ده مونږ سره په دې ایکس کې هغه پرنټ کوو. نو ما ورته ایکس ولیکه، له هغه نه وروسته بیا هم راځم ډاکومنټ ډاټ رایټ لیکم
او دا دلته بیا HR ټیګ لګو ترڅو د دې لاندې موږ یو بل د دې ټایپ شو کو نو هغه موږ سره شو شي نو راځم لیکم document.write او دلته به مون خپل چې کوم x دی د هغه ټایپ معلومونه لیکو چې ټایپ اف دا مون سره فنکشن دی چې د په واسطه مون کولای شو د یو ویریبل کې چې کوم ویلیو سٹور ده یا کوم ویلیو چې مون لیکو د هغه چې کوم ډاټا ټایپ دی هغه مونږه وګورو نو مونږ دلته یو ویریبل واخصو د x په نوم باندې x کې مونږ یو ویلیو ورچولې ده همدغه x مونږ دلته شو کړه دی په براوزر کې د document.write په نوم باندې او بیا دغه نورسته مونږ دلته یو بل document.write واخصو دی کې مونږ د HTML یو ټیګ واخصو د HR په نوم باندې چې مونږ ته یو لاین راکوي او لاین لاندې به مونږ سره د همدغه x ټایپ شو کیږي چې دا مونږ سره کوم ډاټا ټایپ دی کله چې دا سیو کړم او راشم براوزر ته پاڼه ریفرش کوم تاسو ګورئ چې مونږ سره د هلو ورډ پرنټ شو او دا لاین مونږ سره دا کوډ دی چې مونږ ورته لیکل دی او د دې لاندې چې کوم تاسو ښکاری سټرینګ لیکل شوی نو دا د دې هغه ډاټا ټایپ دی یعنی چې کله مونږ یو څو ډبل کوټس کې لیکو نو هغه به مونږ سره شوی ډاټا دغه ډاټا ټایپ به مونږ سره سټرینګ وي که زه راشم ورته لیکم چې سټوډنټس او زه دا سیو کړم او راشم ریلوډ کړم نو تاسو ګورئ چې مونږ سره سټوډنټس هم پرنټ شو خو لاندې دې چې کوم ډاټا ټایپ دی هغه مونږ سره سټرینګ دی که چیرته د دې ډبل کوټس پر ځای زه راشم سنگل کوټس واخلم او د دې وګورو نو د دې ویلیو به هم مونږ سره شوی د دې ویلیو به هم مونږ سره سټرینګ وي او که دغه پوره لغت پر ځای زه یو تورې ولیکم نو هغه تورې به هم مونږ سره لکه یو سټرینګ وي او دا به مونږ سره از سټرینګ کنسیډر کیږي که چیرته همدغه کورس کې زه یو نمبر ولیکم نو دا اوس مونږ سره چون نمبر ده خو چې کله کورس کې ولیکل شو نو هغه به مونږ سره نمبر نه پاتې کیږي بلکې هغه به مونږ سره سټرینګ وي او سټرینګ به مونږ سره همغه کار کوي لکه مونږ سره چې یو جمله کار کوي په دې باندې مونږ بیا خپل عملی نشو تر سره کولای نو راځو د همدغه چې کوم ویلیو ده د کې فریدم هلو ورلد راځم دغه x چې کوم ویلیو ده زه هغه اووررایټ کوم نو لیکم x او دا دل پکې سل ورچوم او چې کله سیو کړم او راشم ریلوډ کړم نو تاسو ګورئ د موږ سره سل پرنټ شو خو د ډاټا ټایپ موږ سره بدل شو نمبر شو ځکه چې موږ پوس پکې نمبر اخیسته کله دا راشم دلته ټکی واچوم یعنی ډاټ واچوم اشاریه لپاره دلته 12 ور سره یو ځای کړم او راشم ریلوډ نو تاسو ګورئ چې بیا هم موږ سره دلته نمبر شو کی کچې ته راشم د منفي کم نو سیو کړم او بیا راشم ریلوډ کړم نو تاسو ګورئ چې بیا هم موږ سره دا یو نمبر دی نو کچې ته تاسو نمبر مثبت ورکوي که تاسو نمبر منفي ورکوي که تاسو نمبر مکمل ورکوي که اشاره دار ورکوي نو هغه تاسو سره نمبر وي د هغه چې کوم ډاټا ټایپ دی هغه به هم موږ سره نمبر وي که زه راشم بیا هم x واخلم د دې ویلیو اووررایټ کوم او دلته دا زلور ته ټرو لیکو او زه دا سیو کړم راشم ریلوډ کړم نو تاسو ګورئ چې زمون کوم ټرو دی هغه پرنټ شو او لاندې د دې کوم ډاټا ټایپ دی هغه موږ سره بولین لیکل شوی که زه د دې ټرو په ځای دلته لاندې راشم او فالس لیکم دا سیو کړم راشم ریلوډ کړم نو تاسو ګورئ چې موږ سره فالس پرنټ شو او د چې کوم ډاټا ټایپ دی هغه موږ سره بولین دی نو ټرو او فالس دا دواړه موږ سره بولین راځي خو دا به موږ ډایرکټ لیکو نمبر به هم موږ ډایرکټ لیکو که احیانا راشم دا فالس کورس کې ونیسم او به سیو کړم راشم ریلوډ کړم تاسو ګورئ چې موږ سره فالس پرنټ شو دلته موږ سره سټرینګ لیکل شوی دی نو تاسو به هیڅ کله دا کورس کې نه سي د کله تاسو دا کورس کې نه سي دا تاسو یو سټرینګ وي نو دا موږ سره د بولین او د ټرو او فالس خبره وا اوس که چیرته راشم همدغه x کې او ویلیو واچو مثال دراغلم ما ورته ولیکلو چې احمد او بیا کامه مې ورکړه لیکم چې محمود او کامه مې ورکړه لیکم چې جواد زه چې کله راشم او زه سیو کړم دا راشم ریلوډ کړم نو تاسو ګورئ چې موږ سره احمد هم پرنټ شو محمود هم پرنټ شو جواد هم پرنټ شو دلته موږ سره ابجیکټ لیکلی خو دا موږ سره ارای ده په JavaScript کې چې موږ سره څو شیان دي یو موږ سره ارای ده چې هغه هم چې کله ټیبز ګورو نو هغه موږ سره ابجیکټ ښودل کیږي بل موږ سره ابجیکټ ده چې د هغه هم موږ سره ټیب ابجیکټ ښودل کیږي او بل موږ سره نل ده چې د نل ټیب هم ګورو هغه موږ سره ابجیکټ ښودل کیږي خو نور پروګرامینګ لینګویجز چې دي هغه بیا موږ سره هر یو جدا کوي مثال ارای به موږ ته ارای خي ابجیکټ خي او نل ښودل کیږي نو دا موږ سره ارای ده او د چې کوم ټیب ده هغه د موږ سره ابجیکټ ښودل کیږي که چیرته راشم یو ابجیکټ واخلم x اخلم او x ته اوس ابجیکټ ویلیو ورکوم نو ګورش دا موږ سره څه نو زه ورته ورکوم چې name is equal to احمد او د دې چې کوم موږ سره ایج ده ایج کې ورته لیکم چې 25 کله دا سیو کړم او راشم ریلوډ کړم نو تاسو ګورئ چې موږ سره ابجیکټ هم پرنټ شو د دې چې کوم موږ سره ډاټا ټایپ دی هغه هم موږ سره ابجیکټ پرنټ شو نو دا موږ سره یو ابجیکټ دی که چیرته راشم دلته x ته او x کې ویلیو واچوم نل
او زه دا سیف کړم راشم ریلوډ کړم تاسو به ګورئ چې دلته موږ سره نل هم پرنټ شي خو د کوم ډاټا ټایپ دی هغه موږ سره ابجیکټ دی نو دا درې شیان دي چې د درې واړو تبدیل ته موږ سره چې کوم ټایپس ښودل کیږي هغه موږ سره ابجیکټ ښودل کیږي یو موږ سره ارای ده بل موږ سره ابجیکټ دی او بل موږ سره نل دی اوس که چیرته زه راشم د ایکس ته هیڅ یو ویلیو ورنکم یعنی هیڅ هم ورته نه غواړم چې ورکړم نو دا سیف کړم ریلوډ کړم نو تاسو به ګورئ چې موږ سره دلته نل ښودل کیږي ځکه دا موږ سره اووررایټ نشو نو چې اووررایټ نشو زه راځم دلته یو بل ویریبل اخلم دلته راځم ویریبل ډیکلیئر کوم زد په نوم باندې او زد کې هیڅ یو ویلیو نه اچوم اوس راځم ورته وایم چې دلته ما سره زد پرنټ کا او دلته هم ما سره زد پرنټ کا نو چې کله دا سیف کړم او راشم ریلوډ باندې کلیک کړم نو ګوره بره هم موږ سره انډیفاینډ پرنټ شو او لاندې هم موږ سره انډیفاینډ پرنټ شو دلته موږ سره انډیفاینډ په دې پرنټ شو چې دلته موږ هیڅ ډول ویلیو نه دا اچولې نو چې ویلیو موږ نه اچولې هلته به موږ سره انډیفاینډ راځي او لاندې انډیفاینډ په دې راغلی چې کله یو ویریبل کې ویلیو نه وي نو د هغه ډاټا ټایپ هم موږ سره انډیفاینډ دی نو چې ویلیو پکې نه وي نو د هغه به موږ سره ډاټا ټایپ څه معلوم شي نو دواړه موږ سره انډیفاینډ راځي چې کله یو ویریبل کې موږ سره ویلیو نه وي د هغه ویلیو به موږ سره undefined وي او دغه ډاټا ټایپ به هم موږ سره undefined وي نو دا موږ سره په JavaScript کې هغه ډاټا ټایپس دي چې ډیر زیات موږ استعمالو او راتلونکي ویډیوګانو کې په کار کوو نو تاسو کوشش وکړئ چې دا ذهن کې وساتئ او په دې پوه اوسئ چې string څه ته ویل کېږي نمبر څه ته ویل کېږي boolean څه ته ویل کېږي array څه ته ویل کېږي object د موږ سره null دی او undefined دی نور به مخکې ځو په دې ټول باندې به موږ تاسو تفصیلی کار کوو او ځان به پرې پوهاو نو تر بیا چې راځم تاسو په خدای سپارم ما په دعاګانو کې یاد ساتئ د خدای په امان